السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. جزاك الله خير. دكتور دانيال السلام عليكم. سلامونه نیکه هلی شیرزاد تاسو ته استاد سلیدون که تا فرحاد هم دو فرزی و دستوالی تاسو رو به داریانا تلویزیون پا جوانده بنه این یو سلام شیرزاد صاحب تا یو سلام در آرانیا تلویزیون کرکون کو تا زه شاغا صاحب یم د ننګرهار ولایت څخه د سرخود ولسوالۍ څخه غږیږم. زه ډېر خوشحاله یم چې دغه لیک د آرانیا تلویزیون څخه موږ ته په ژوندۍ بڼه خپرېږي. و سلام په درنښت. سلامونه شیرزاد صاحب ته جوړې په خیر خیرات قراري ده. مننه د آرانیا تلویزیون نه ستاسو نه هم. نو ډېره مننه د آرانیا تلویزیون چې موږ ته 21 میچونه ښوي او ملګرو ته ټولو ته سلامونه. عبدالرحمن قومندان ته السلام علیکم. ایمل جان ورور خې جوړې په خیر تکلې. مونږ د هریانا تلویزیون څخه نړۍ نړۍ مننه کوو چې مونږ ته د دوبۍ لیک ایل فی ایل په ژوندۍ بڼه نشرایي او مونږ ټول د حضرت الله ځاځي مینوال یو. سلام با وطنان عزیز، تشکر میکنم از تلویزیون آریانا که برای ما کرکت بیستواره را به صورت لایو برای ما نشر کنند. زنده باد افغانستان. شیرزاد صاحب تاسو او د آریانا ټولو کارکوونکو کده چې موږ ته د کرکټ شلوریز لیګ په ژوندۍ بڼه نشروي. ډیره مننه له آریانا تلویزیون څخه او موږ له دوستان سره ناسې لوبې ستاسو په چانل کې په ژوندۍ بڼه ګورو. ډیره مننه له آریانا تلویزیون څخه او ژوندۍ دې وي افغانستان. زنده باد زنده باد. سلامونه شیرزاد صاحب تاسو او د آریانا تلویزیون ټولو لیدونکو او اوریدونکو ته ډیره مننه له آریانا ټي وي سمرت په ژوندۍ بڼه لوبې نشروي. موږ په دوبۍ کې خوند ځینې اخو او لوبې ګورو. ډېر خوند ځینې اخو. ډېره مننه.